سلامونه او ښې چارې درنو لیدونکو ستاسو د روغتیا په هیله د ځانګړو ادبي مرکو لړۍ دوام لري. په لړ کې راغلي یو د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ ته او د یو تکړه شاعر او لیکوال ښاغلي سید مفتون صاحب کور ته راغلي یو. د نوموړي سره به د ادبي خواله ترڅنګ میلمستیا هم لرو، دلته پاتېږو. نو راځو د ښاغلي مفتون صاحب د کور ور ورټکوو. خیر غفران صاحب، جوړ ټکړه سلامت. څنګه یې مفتون صاحب؟ ښه یې؟ تکړه طبیعت سم دی؟ ژوند بخیر؟ ته پخپله ښه یې؟ زه د خیر. څنګه ښه یې؟ طبیعت سم دی؟ ژوند بخیر دی؟ ته ښه یې؟ خدای مو آباد لره. سلام درنو لیدونکو، زه سمیع الله غفران یم او تاسو د ځانګړې ادبي مرکې لیدونکي یاست. په دغه مرکه کې یا په دغه لړۍ کې موږ ځوان، تاند، شاعران، لیکوالان او ادبپاله ملګري در معرفي کوو، دروپیژنو یې. په لړ کې نن راغلي یو د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ ته د ښاغلي سید مفتون صاحب کره. ښاغلی سید مفتون صاحب ډېر تکړه شاعر او لیکوال، ډېر خوږ انسان. نورې خبرې او ادبي بانډار به د ښاغلي مفتون صاحب سره کوو. مفتون صاحب ستړي مه سئ، خدای مو راوله. ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او مرکې ته حاضر سواست. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه غفران صاحب تا ته، ستا د میک، ستا د کیمرې د لارې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته خدای پاک مر وخت راوله، هر کله راسي. ښاغلی مفتون صاحب، زما چې له کوم ملګرو سره ناسته پاسته کېږي، هغه ملګري چې تاسو پېژنئ، تاسو د خوږ وګړي په توګه معرفي کوي چې ګواکې ښاغلی مفتون صاحب ډېر خوږ کس دی. څه مو کړي دي چې دونه زیات خوږ یاست؟ غفران صاحب څه درته وایم، دا د ملګرو خپله مینه د خپل ښه انسانیت دی. ما داسې څه هم کړي نه دي، خو دوی ما ته بیخي ډېره مینه راکړې ده. اول تاسې، بیا نور ملګرو، زه یې ډېر نازولی یم. زه د دوی کور ودانۍ وایم، ما دونه څه هم نه دي کړي لکه دوی چې څونه مینه ماته راکړې ده. او مفتون صاحب، تاسو ځوان یاست، تر اوسه پورې هغه د ځوانۍ هغه اصلي مرحلو ته لا نه یاست رسېدلی، یو تنکی ځوان یاست، خو شاعري مو لوړه ده. کوم استاد مو درلودی په شاعري کې که نه؟ یاره غفران صاحب، داسې خاص استاد نه لرم، خو زه هر ښه شاعر خپل استاد ګڼم چې ښه شعر لیکي. او بیا په شاعري کې ښه تکړه ملګري لرم، د هغو سره مشوره کوم، خپل شعر سره شریکوم، د دوی مشورې اخلم. ښه تکړه ملګري لرم، لومړی ښه شاعر استاد ګڼم. لومړی مو شاعري څنګه پیل کړله؟ څنګه راغلاست ادب ته؟ څنګه راغلاست؟ شاعري خو د کوچنیوالي سره مې ډېره مینه ورسره، د شاعرانو سره، د شعر سره. یو خو دا سندرو وجه م کېدی سي اورېدلې مې. بیا په کور کې زما پلار د راډیو ډېر اوري، هغه به دا خبرونه اورېدل. بیا ځینې داسې ادبي پروګرامونه وو، هغه به ما اورېدله، یا به د شاعرانو سره مرکې وې، یا به داسې نور پروګرامونه وو، هغو ډېر خوند راکوي، هغه مې اورېدله. نو بیا مې ځینې کتابونه پیدا کړه، هغه مې لوستله، مطالعه کوله مې، داسې سوکه سوکه ورته راغله. او دا چې تاسو د راډیو له لارې له شعر څخه متاثره سوي یاست، بیا مو خپله هم شعر لیکلو ته مخه کړې ده. خپل لومړنی شعر مو په کومه سنه کې لیکلی دی او یاد مو دی؟ یار هغه مې نه دی په یاد غفران صاحب، نه راته معلومېږي. داسې هغه مخکني شعرونه زیات ستم نه راسره. په دا اوس کې به ډېر شعرونه چې کمزوري وو، هغه ما ختم کړه، څه چڼ مې وکړ، خو بیا هم چڼ غواړي. زما شاعري دونه ښه شاعري هم نه ده. خو په څو کلنۍ کې مو لومړی شعر لیکلی، داسې درته معلومېږي؟ داسې نه راته معلومېږي، مطلب ډېر پخوا په ډېر ماشومتوب کې. وخته مینه ورسره لرم، داسې وخت نه راته معلومېږي څه ټایم ما شعر لیکلی دی. او شعرونه مو څونه دي؟ ټولګه ترې جوړېږي که نه؟ یار غفران صاحب دونه نه دي، ډېر نه دي، داسې د 30 په شاوخوا کې دی، به څه زیات یا به څه کم وي. خو په هغو کې چې م چڼ وکړم بیا ډېر کمیږي. او دا چې تاسو له راډیو له اورېدلو څخه تاثیره سواست او بیا مو شعر لیکلو ته راودانګله، د هغه څخه وروسته مو کوم کتابونه پیدا کړه د شاعرانو د مطالعې لپاره؟ شعري ټولګې، نثري ټولګې، یا مو د شاعرانو سره لیده کاته پیل سوه؟ شعري ټولګې مې لوستلې، جاني صاحب و، درویش صاحب و، په داخلي کې قیس صاحب و،
د شاعرانو ملګرو سره مې دغونه ډېره رابطه نه وه، خو څو وخت کېږي ښه ښه ملګري لرم پیدا کړي مې دي، دا د فیسبوک د لارې د هغو سره اوس کښېنم، ښه ملګري مې دي، مشورې ورسره کوم هغو سره. مطلب اوس د له ملګرو سره ناڅاپاسه زیاته ده؟ ډېره زیاته ده. او پخوا چې کوم شعر دې لیکئ داسې څوک نه و چې ښکاره کړی به دې وایي، اوس داسې څوک لرئ؟ مخکې ما د ځانه سره ساتله ډېره پورې، چاته مې شعر ښکاره کوی نو بیا داسې څوک هم نه وه چې ما شعر ښکاره کړی. اوس ښه دی ډېر ملګري لرم او تکړه تکړه ملګري لرم، هغو ته خپل شعر ښکاره کوم یا نظر پرې راکوي. مفتون یار صاحب تاسو زده کړې هم نه دي کړې، او زده کړې مو ولې نه دي کړې؟ د غربت له وجې، له کومې بلې وجې زده کړې مو ولې نه دي کړې؟ غفران صاحب زده کړې راڅخه پاته سوي دي او ډېر شوق مې د زده کړو درلودی، مینه مې ورسره درلوده، خو یو زه د پلار مشر زوی وم، بیا د غربت وجه وه زیاته، هغه وجې څخه پاته سوي دي. یعنې د یوازې غربت و چې تاسو له زده کړې څخه محروم وساتلاست. اوس په ټولنه کې د ځان خو داسې نه احساس کوئ چې ګواکې ستا او د تعلیم یافته ترمنځ کوم توپیر وي؟ څه درته وایم غفران صاحب، خو زما داسې ملګري دي ټول زیات یې تعلیم یافته دي، د هغو څخه ما ډېر څه زده کړي دي، کتابونه مطالعه کوم، ډېر څه مې زیات هغو څه زده کړي، خو بیا هم د تعلیم یافته سړي و چې زده کړې کړي یا یې نه کړي څه فرق یې خامخا وي. درنو لیدونکو، موږ دمګړی د ښاغلي مفتون یار صاحب په مېلمستون کې ناست یو. یار صاحب سره مرکه دوام لري، ستاسو له حوصلې مننه. مفتون یار صاحب پوښتنې پاته دي، خو اوس څه خواږه در څخه اورو، څه راسره شریکوئ؟ کوم غزل سره شریکم غفران صاحب؟ مهرباني. غزل دی وایي څڅېدلې دا ستا د مخ خوله ده په اوبو کې، څڅېدلې دا ستا د مخ خوله ده په اوبو کې، د زړه زخم په خندا دی نشه ده په اوبو کې. ډېر ښه. وایي دا تا چې سرې منګولې پرې مینځلې زه حیران وم، دا تا چې سرې منګولې پرې مینځلې زه حیران وم، چې لمر ورغوټه سوی که لمبه ده په اوبو کې. ډېر ښه. مننه غفران صاحب. وایي مستۍ په سر اخیستې ټول ګلان ورته نڅېږي، مستۍ په سر اخیستې ټول ګلان ورته نڅېږي، لمبېږي یا سپوږمۍ ده یا هغه ده په اوبو کې. وایي چښلی یې له ډاره نه سم مرم له ډېرې تندې، چښلی یې له ډاره نه سم مرم له ډېرې تندې، چاړه ستا د تصویر راته پرته ده په اوبو کې. ډېر ښه. مننه غفران صاحب. وایي د اوښکو سیلاب یوړه د ګریوان و هدیرې ته، د اوښکو سیلاب یوړه د ګریوان و هدیرې ته، مفتون یاره یو هیله مې بیا مړه ده په اوبو کې، څڅېدلې د ستا د مخ خوله ده په اوبو کې، د زړه زخم په خندا دی نشه ده په اوبو کې. ډېر په زړه پورې. مفتون یار صاحب تاسو ویل چې له راډیو اورېدلو څخه او همداراز د سندرو اورېدلو څخه زه شاعر کړل سوم یا شعر ته مې راودنګل، نو ستاسو خپل شعرونه کوم سندرغاړي ویلي که نه؟ غفران صاحب و ډېر ملګرو ویلي دي، زیات ملګرو ویلي دي. مطلب ستاسو شعرونه سندرغاړو ویلي دي، په خپل غږونو کې زمزمه کړي، او د شعر شعر دوی در څخه اخلي، دوی در څخه غواړي که نه تاسو ورته لیږئ؟ تاسو غوښتنه کوئ؟ یاره تر اوسه مې چاته شعر نه دی لیږلی، غوښتنه دوی راسه کوي، زیات مې ملګري دي، بس راته وایي چې شعر راکړه بیا زه شعر ورکوم. او یوازې غزلې لیکئ که نه دغه ولسي ادب، لنډۍ، کاکړۍ، ټپییزې، دغه هم د ولس لپاره ډېرې محبوبې دي، دغه هم لیکئ که نه یوازې مو غزلو ته وخت ورکړی؟ غفران صاحب غزلې هم ویلي دي ملګرو، ټپییزې، کاکړۍ، ټپې، داسې زیات شیان یې ویلي. مطلب ستاسو خپلې؟ هو زما خپلې. یار صاحب کوم بل غزل، کوم بل څه در څخه اورو، نور پوښتنو ته راګرځو. مننه غفران صاحب، غزل به درسره شریکم. وایي ډېر ښکلی و په حسن او په خوی له ګلګلابه، ډېر ښکلی و په حسن او په خوی له ګلګلابه، په دید به د جانان سوې پاڼې توی له ګلګلابه. ډېر ښه. مننه غفران صاحب. چې خولې به ولیدې په ښکلي مخ د محمد، چې خولې به ولیدې په ښکلي مخ د محمد، له شرمه به شبنم په کډه تلی له ګلګلابه. ډېر ښه. او د بلبل په شان نه کوم شور له بیلتانه، د بلبل په شان نه کوم شور له بیلتانه، زده کړې ما په پټه خوله سلګۍ له ګلګلابه. ډېر ښه. راځه له تورو سترګو دې قربان سم زړه مې واخله، راځه له تورو سترګو دې قربان سم زړه مې واخله، ښه بولم ستا لپاره دا ډالۍ له ګلګلابه.
وایي غم د شهید سوي زوی په زړه باندې سوری کړ پلار ختلي مفتونیاره د مرمۍ له ګلګلابه ډېر ښکلی و په حسن او په خوی له ګلګلابه په دید به د جانان سوې پاڼې توی له ګلګلابه ډېر په زړه پورې مفتونیار صاحب په پخوانۍ شاعرانو کې په پخواني سبک کې د کوم شاعر شاعري مو کتلې ده چې زیات خوند درکوي کوم شاعر مو زیات خوښ دی غفران صاحب مطالعه مې ډېره کمه ده دغونه مطالعه مې نه ده کړې چې زه په شاعرانو کې انتخاب وکړم خو ما ته ټول احترام لري ټول شاعران هر شاعر احترام راته لري او مفتونیار صاحب کله داسې نورو سیمو ته ځئ د ادبي فعالیتونو لپاره د غونډې لپاره کندهار ته یا د پولي ها غاړې ته کله بلل سوي یاست غفران صاحب پولي ها خوا ته خو نه یم تللی تر اوسه پورې او په نیت کې مې ده چې ولاړ شم ستاسې و نورو ملګرو سره مجلسونه وکړم ورسره ووینم او کندهار ته تللي یو کندهار ته هلته ملګري لرو د دې خوا هم ګډ ملګري ځو هلته مجلسونه کړي دي ډېر تللي یو کله دوی راځي کله موږ ورځو او تاسو د ګډ خبره وکړه دلته په سپین بولدک کې تاسو ملګري هم سره ګډ یاست کله کله سره کښېنئ ناستې ادبي ناستې کوئ که نه اوس تا دلته ملګري لرو ښه تکړه تکړه ملګري دي سید محمد صدیق په نامه درانی صاحب دی لال محمد درانی امپال صاحب دی اتیب صاحب دی داسې ډېر ملګري ښه تکړه تکړه ملګري دي کښېنو مجلسونه کوو ناستې مو ټولې غیر رسمي ادبي ناستې وي که نه ادبي رسمي ناستې هم لرئ رسمي ناستې هم لرو کتابتون لرو په بولدک کې دلته رسمي ناستې هم کوو د هغسې هم سره کښېنو کله کله مجلس کوو ادبي بانډارونه کوو او کومې غونډې ته ځئ بیا ټول ګډ ځئ ګډ ځو مفتونیار صاحب یو ځل بیا څه خواږه در څخه اورو نو غزل دی غفران صاحب وایي راغلی دی ډولۍ باسي زما د زړه له کوره راغلی دی ډولۍ باسي زما د زړه له کوره غم ناوې د خوښۍ باسي زما د زړه له کوره ډېر ښه مننه غفران صاحب مننه بیا مننه ستا د شنو بنګړو له شرنګه مننه بیا مننه ستا د شنو بنګړو له شرنګه بلا د خاموشۍ باسي زما د زړه له کوره وایي راکوي زکات د حسن تل بوسې کورې ودان راکوي زکات د حسن تل بوسې کورې ودان هر غم د غریبۍ باسي زما د زړه له کوره ډېر ښه ډېر ښه مننه غفران صاحب وایي قاتلان دي اتلان دي یو نیم بچي مې قاتلان دي اتلان دي یو نیم بچي مې هېواد ویل هستۍ باسي زما د زړه له کوره پټوه مې مفتونیار ستا د غم له توره دیوه پټوه مې مفتونیار ستا د غم له توره دیوه د شعر شاپېرۍ باسي زما د زړه له کوره راغلی دی ډولۍ باسي زما د زړه له کوره غم ناوې د خوښۍ باسي زما د زړه له کوره او مفتونیار صاحب په دغه بیت کې د هیواد درد هم در سوی ولو یعنې تاسو سولې ته ډېر لیوال یاست او غواړئ چې هیواد پرمختګ وکړي جوړ سي جګړه پای ته ورسېږي یعنې ستاسو په ارمانونو کې یو ارمان دغه هم راتللی چې ستاسو له دغه بیت څخه داسې ښکاري بلکل لوی ارمان مې غفران صاحب د هغه دی او د هر افغان دغه ارمان دی یوازې نه زما نه د هر افغان د هر انسان دغه ارمان دی او دا ډېر لوی نعمت دی سوله چې هېواد جوړ خدای پاک چې جوړ کړي خدای پاک چې سوله راولي ښاغلی مفتونیار صاحب د مرکې په وروستیو شېبو کې څه پیغام لرئ ولس ته ځوانانو ته پیغام مو څه دی پیغام به ملګرو ډېرو ملګرو پیغامونه شریک کړي دي خو زه به داسې لنډ پیغام ورته وایم یو د بل سره باید خلک مینه وکړي یو د بل زړه وساتو بس هغه لنډ پیغام یو د بل زړه وساتو نفرت نه وکړو مینه وکړو خدای مو تل ښاد لره ډېره زیاته مننه ښاغلی مفتونیار صاحب مرکې ته حاضر سواست وخت مو راکړ خدای مو تل ژوندي لره خدای مو تل ښاد لره ډېره مننه ژوندی اوسې مننه غفران صاحب داسې کور ودان چې دونه تکلیف مو وکړي راله زموږ حال مو اخیستی زموږ د ملګرو ستاسې کور ودان او د لیدونکو اورېدونکو کور ودان چې موږ یې واورېدلو مننه خوشحاله درنو لیدونکو دا و د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ ځوان شاعر او لیکوال ښاغلی سید مفتونیار صاحب چې زموږ سره ډېر په زړه پورې ادبي خواله لرله د ځانګړو ادبي مرکو دغه ځانګړې لړۍ دوام لري په لړ کې به یې د ادب د اسمان ځلانده او تاند ستوري در وپېژنو